یو ډېر اهم کردار دی، او د اسلام د صفایې ډېر زیات حکم راکوي. تر دې پورې اسلام هم ته وایي چې صفایي چې دا نو دا نصف ایمان دی، صفایي دا نصف ایمان دی. دا مونږ او تاسو چې روټۍ خورو مخکې لاس وینځو دا یو صفایي ده، چاردام پنځه وخته مونږ ته مونږ او تاسو چاردام خو دا هم صفایي ده. نو د خپلې صفایۍ انتهایي احتیاط کول، او کوم کور کې چې صفایي علما ویلي دي په دغه کور کې په پرده کې برکت وي. کوم کور کې چې زنانه صفایي کوي، سړي صفایي کوي، نو په هغه کور کې به الله پاک په رزق کې برکت اچوي. زمون علماو کې شیخ الهند صاحب ته یو کس راغلی وي ګټو ډېره، او رزق کې داسې ډېر برکت نشته. نو هغه ورته ویل وي په خپل کور کې صفایي شروع کړه، چې ستا کور صفایي بس. کم لوښي کې اوړه بږي هغه چې صفایي، کم لوښي کې کټوېږي چې هغه صفایي. نو دا صفایي چې ده نو دې سره به ستا په رزق کوم برکت راځي، او ته به د دې په وجه د بیمارو نه هم بچ کېږي. نو د صفایي انتهایي کورونو کې مو وایي، او تاسو په خپله باندې د صفایي ډېر انتهایي خیال ساتئ.